اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمونگا دا ڈی پی او چار سد دا جناب عرفان اللہ خان پا ہدایات و باندے دا منشیات و خلاف کریک ڈاؤن شروع دے پا دا غا لڑکی پا پرون پا 30/10/2019 باندے چار سد دا تانی پولیس تا اطلاع وا چے پی خبر دا غاڑینا یو موٹر کار کے چکم دے نو سو وقتم منشیات چکم دے نو سمگل کی دیشی پا دا غا اطلاع باندے سر دریا پا مقام باندے مونگا دا فلک نیاز خان او اسی چو سیب پا موجود گئے کی او ناکبندیو کا ناکبندی ولاڑا وا دی سارا چکم دے نو دا دوران کے ایکسائز والا گاڑے ہم ولاڑو پا دی دوران کے موٹر کار ایکسلائی نمبر 7542 LWR دا راغل دا تا چکم دے نو اشارہ اکڑے شوا چی دے ادرو لے شو نو دا دا گاڑی پا سٹفنے کی دوران سرچ چکم دے نو اتا پیکٹا افیوم چکم دے نو برامت شو او دغه افیوم چې کله مونږ وزن کړل نو دا ټوټل 4000 ګرام اوخته په دغه موټر کې چې کم دی نو ملزم فیض علی ول شیرزمان سکنه مامند ستاسو د وړاندې ولاړ دی دی پکې گرفتار کړ شو د خلاف چې کم دی نو باقاعده مقدمه درج رجستر شو او تفتیش پکې چې کم دی نو زمونږ تفتیشي افسر مدد خان د ڈی ایس پی سے نمائندگی کی چې کم دنو لگیا دے کی گی ان شاء اللہ دنہ بدا معلومات کی گی چې دا اپیم د کم زینہ روڑل او چا تے اوڑل او ډیر ضرب کا خیر دی چې کم نور ملزمان ملگری دی داغی گریوانون تا دا پولیس لاسونا ورو رسیب ام دک کشان دی پا داغ لڑکی یو بل انفارمیشن مونگ تا چی یو لیڈیز دا زنانا دا آغا دا دی پی خور دا غاڑی نا بچی کم دی نو پوڈر اوڑی په دغه انفارمیشن باندې مونږه لیډی کانسټیبل او زموږ مختار خان سب انسپکټرو اسی چو سے په نمائندګۍ کې مونږه ډیپیوټ کو چې اغه د 400 بس ټینډ نه دغه متعلقه زنانه چې کوم وا اغه اریسټ کا او اغه لاندې چې کوم جیکټ چولو د اغه جیکټ د جیبونو نه بیا چې کوم نو 12 پیکټ هیروئن ستاسو دوړان غوند منشیات پراته دي هیروئن هم دي افیم هم دي چې کوم دا غبل ملزم نه برامت شو او کم هیروئن چې د لیډیز د جیکټ نه برامت شو هم ستاسو دوړان دي پراته دي دا هیروئن چې کله وزن کړی شو نو دا 5595 ګرام دي چې کوم دې نو دا هیروئن پندې تا سمګل کول د دې تفتیش د مدد خان او د ډی سپی سی په نمائندګۍ کې جاری دي د دې نه به ان شاء الله مزید دا معلومات کیږي چې دا هیروئن د چا لوړل او چا چې کم دینو په دې کې د خپل لاسونه ککړ کړی دي او زمونږ د نوجوانانو زندګو سره لوبي کوي نو ډیر ضرب ان شاء الله زمونږ پولیس د دې گریوانونو ته خپل لاسونه ورورسي د ډومنه خلاف چې کم دی د افیومو کې د ملزم فیض علی خلاف چې کم دی 90 سی ان سی کی پی ایکټ لاندې موږ مقدمه رجستر کړی ده تفتیش جاری دی دغه شان د خزي خلاف چې کم دی نو ام مقدمه 90 سی ان سی لاندې درج رجستر شوی ده او د دې خلاف چې کم دی نو باقاعده د باره کې تفتیش کیږي چې څوک څوک دې سره په دې غناو نه جرم کې ککړ دي د ملزم نوم شبانه زوج محمد طاهر دی د دې د وینا مطابق د خاوند چې کم دی نو دې ته طلاق ورکړی دی او دا لور چې کم دی نو محمد اشرف ده دا اوسیدونکي د ترناول پنجاب ده زما نوم فیاض علی دی د پلار مې شیرزمان نامه د انبار اوسیدونکی یم ګاډي کې را سره اپیم او د سرداریا په ناقابندۍ مې ګیر شروع ما د دې کار مې اوس هم ستومانه مو بیان کړی